امریکا وای افغانستان کې د امریکا پاتې شوی وسلې د کارولو نه دی. په افغانستان کې د امریکا له جګړې څخه د پاتې شوی وسلو له امله د منځنۍ اسیا د هیوادونو د بې ثباته کیدو د احتمال په اړه د روسیې له اندېښنو وروسته د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي دغه وسلې نور د کارولو نه دی. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیال ویدنیت پټیل د څهشنبې په ورځ په یوه خبري کنفرانس کې د یوه خبریال د پوښتنو په ځواب کې وویل، سمه ده، لکه څنګه چې د دفاع وزارت او جان کیربي وویل، ټولې پوځي وسایل او وسلې چې په افغانستان کې پاتې دي د کارولو نه وې. نو د امریکا اوسنی حکومت په وار وار په دې اړه خبرې کړي دي. د همداسې حال کې ده چې د روسیې بهرنیو چارو وزارت ویان د ماریا زخوروا د اپریل میاشتې په 24 نېټه ویلي وو، د امریکا او ناټو ناکامه 20 کلن پوځي ماموریت لا هم په افغانستان او ټولو سیمې منفي اغېز لري. هغې ویلي وو دا امکان شته چې له امریکا پاتې شوي وسلو ته تراګر لاسرسی پیدا کړي. د پاکستان پوځي او امنیتي چارواکو په وینا، له کله نه چې طالبان په افغانستان کې بیا ځل واکمن شوي، یو شمېر امریکایي پوځي تجهیزات په پاکستان کې موندل شوي، چیرته چې د وسلولو ډلو لخوا ترې کار اخیستل کیږي. قدرمنو لیدونکو، له ملتیا مننه، خاطر اوسئ.